سلام زموږ د نشپې خبري ټولګه ته راغلاست. خو په سر کې هم پاملرنه وکړئ، د څو مهمو خبرونو لنډیسته. په هیواد کې د ملکی وګړو مرګ ژوبلې د زیاتوالي په اړه د ملګرو ملتونو سازمان نوی ریپورت. د افغان امنیتي ځواکونو د شمیر د کموالي په اړه د ناټو د متحدینو غوښتنه. او په سوریه کې په خونړیو تاوتریخوالو کې د 218 تنو وژنه. د خبرونو تفصیل. د ملکی وګړو مرګ ژوبل د 2018 میلادي کال په پرتله 8 سلنه زیاته شوې ده. د ملګرو ملتونو سازمان د نوي ریپورټ په خپرولو سره وایي ډیری د کسان د دولت د وسلوالو مخالفینو لخوا وژل شوي دي. یاد سازمان خپور شوی ریپورټ کره ګڼي او وایي په وژل شوي کسانو کې ښځې او ماشومان هم شامل دي. د نوموړي سازمان د ریپورټ له مخې ځان مرګې بریدونه د تیرو کلونو په پرتله 80 سلنه زیات شوي دي. د ملګرو ملتونو سازمان نوې لاسته راوړنې ښیي چې د تیرو 5 کلونو په پرتله د ملکي تلفاتو شمیر د پام وړ زیات شوی دی. دا ریپورټ زیاتوي چې په 2000 میلادي کال کې 1503 تنه، په 2008 میلادي کال کې 2113 تنه، په 2009 میلادي کال کې 2412 تنه، په 2010 میلادي کال کې 2290 تنه او په 2011 میلادي کال کې 3021 تنه وژل شوي دي. لدې شمیر څخه یوازې 2302 تنه د دولت د وسلوالو مخالفانو لخوا په 2018 میلادي کال کې وژل شوی دي، چې دا شمیره په 2018 میلادي کال کې د ټولو وژل شویو کسانو 80 سلنه پوره کوي. له ماینونو د کارونې ممنوعیت مسأله په 1998 کال کې د طالبانو مشر ملا محمد عمر لخوا اعلان شوه، او هغه یو غیر انساني او د بشریت ضد عمل وباله. خو لیدل کېږي چې د ماینونو د واټونو تر غاړې د چاودنو له امله د ملکي تلفاتو شمیر زیات شوی دی. دا څه معنا لري چې له یوې خوا د ماینونو کارونه منع کوي او له بلې خوا د طالبانو لاس لاندې کسان هغې ته پاملرنه نه کوي؟ په همدې حال کې د ملګرو ملتونو سازمان د بشري حقوقو برخې رئیس په افغانستان کې له نړیوال ټولنې او د افغانستان له حکومت غوښتي چې د سولې په خبرو کې باید د ملکي وګړو وژل کېدو ته جدي پاملرنه وشي. په تیر کال کې د دولت د وسلوالو مخالفینو لخوا په هدفمند توګه د ملکي وګړو د وژل کېدو کې ډېرواله راغلی. د دې ټولنې لخوا 415 سازمان شوي قتلونه ثبت شوي دي، چې په دې قتلونو کې د دولتي کارکوونکو، د ځایي شوراګانو رئیسانو، د سولې د عالي شورا یو شمېر غړو، ښوونکو او ډاکټرانو وژل شامل دي چې په همدې توګه وژل شوي دي. د دې ریپورت پر بنسټ د دولت د پلوي ځواکونو لخوا 411 تنه وژل شوي دي، چې د 2018 میلادي کال په پرتله 4 سلنه کموالی کوي، او 280 تنه د ناپېژندل شویو وسلوالو کسانو لخوا وژل شوي دي. همداراز یو زیات شمېر کورنۍ د ناامنیو له امله بې ځای شوي دي. د ناټو متحدین د افغان امنیتي ځواکونو په شمیر کې د کموالي غوښتونکي دي. د ناټو ډیپلوماټان وایي د امریکا او فرانسې دفاع وزیران غواړي چې د افغانستان د پوځ او پولیسو شمېر 213 ته ورسیږي. د امریکا د پوځ یو لوړ پوړی چارواکی له هېواد د بهر ځواکونو تر وتو وروسته له ترهګرۍ سره د مبارزې په برخه کې تر 350,000 پورې د افغانستان د پوځ او پولیسو د شمېر ساتل ډېر مهم ګڼي. هغه څه چې تر دې وړاندې ناټو هم پرې ټینګار کړی و. له هېواد د بهرنیو ځواکونو د وتو په درشل او په هېواد کې د تاوتریخوالي په زیاتېدو سره د ناټو یو شمېر غړي د افغان پولیسو او د اردو د شمېر د کموالي غوښتونکي دي. تر دې وړاندې ناټو د افغان امنیتي ځواکونو شمېر 325,000 تنه ویلي و. په دې وروستیو کې د امریکا متحده ایالتونو دفاع وزیر لیون پانیتا ویلي چې د دغو سرتیرو شمېر باید 228,000 ته راټیټ شي، او دا هغه څه دي چې فرانسې هم د دغو سرتیرو د شمېر د کمېدو غوښتنه کړې. لومړی د 325,000 کسیز افغان امنیتي ځواک په اړه اندېښنې موجودې وي، خو اوس د هغې د شمېر د راکموالي په اړه موږ نه پوهیږو چې د ناټو متحدان څه کوي. په دې لړ کې لوړ پوړي امریکایي پوځي د 325,000 تنو په کچه د افغان پولیسو او اردو شمېر له افغانستانه د بهرنیو ځواکونو وتو پر مهال د ترهګرۍ لپاره د مبارزې په وړاندې مهم بولي. خو ویل کېږي چې د دې شمېر امنیتي ځواکونو لګښت په یو کال کې 12.6 میلیارد ډالر کېږي، چې ډېری دا پیسې د امریکا متحده ایالتونو لخوا ورکول کېږي. د دې ټول سره سره د ناټو سرمنشي وایي چې د افغان امنیتي ځواکونو د شمېر د کموالي په اړه خبرې شوې دي، خو په دې اړه به وروستۍ پرېکړه د شیکاګو په غونډه کې سږ کال ونیول شي. د پوځي چارو کارپوهانو په باور د افغانستان د اردو او پولیسو په شمېر کې د کموالي ورسل
ډیر خطرناک کار دی، دا ځکه چې افغانستان له یو خوا د ګاونډیو هیوادونو له ګواښ او له بلې خوا د ترهګرۍ له ګواښ سره مخ دی. اینقدر سرباز و پلیس که اینا گفته ما داشته باشیم، به مقابل دشمن خود ما بسیار ضعیف هستیم و هر آن میتونه شده که ما به سقوط روبرو بشیم، به بدبختی روبرو شیم. به خاطر از اینکه امروز شما ببینید نه مخالفین دولت از بین رفته و نه اهداف پاکستان امروز تغییر کرده، پس به کدام منطق، به کدام دلیل و به کدام تیوری مقاومت بکنند؟ په همدې حال کې د ناټو متحدان هڅه کوي تر څو له افغان امنیتي ځواکونو د چین مالي ملاتړ هم ترلاسه کړي. دا په داسې حال کې ده چې اوس مهال د افغانستان د پوځ شمېر کابو 1,30,000 تنو ته رسېدلی او د پولیسو شمېر 1,50,000 تنو ته رسېدلی. که څه هم چې دا موضوع د افغانستان حکومت لپاره ډېره مهمه ده، خو د ملي دفاع او کورنیو چارو وزارتونه په دې اړه څه نه وایي. داسې برېښي چې دا غوښتنه به په نړۍ کې د مالي کړکېچ له راپورته کېدو وروسته او د پینټاګون په دفاعي بودجه کې د کموالي راوستلو له امله شوې. د امریکا د مرکزی استخباراتو سازمان رئیس وایي افغان امنیتي ځواکونه باید د پاکستان خاورې ته داخل نشي. ښاغلی پټرس وایي افغان امنیتي ځواکونه د ترهګرو ځالو د له منځه وړلو لپاره باید د پاکستان خاورې ته داخل نشي، ځکه د هغه په باور د دارنګه ګامونو پورته کېدل به ناوړه پایلې ولري. بل خوا هغه ټینګار کوي چې واشنګټن د ناټو نور متحدین باید خپل اکمالات د شمال له لارې زیات کړي. د پاکستان پر دې سیمو د بهرنیو ځواکونو برید چې په ظاهر د واشنگټن او اسلام آباد ترمنځ کړکېچ زیات کړی، اوس د امریکا د مرکزی استخباراتو سازمان رئیس دغو سیمو ته د افغان ځواکونو له ننوتو اندېښنه لري او هغه سیمې د ترهګرو پټنځایونه هم بلل شوي دي. که څه هم چې د پاکستان خاورې ته ننوتل هغه پوښتنه ده چې افغانستان پورې اړه لري، خو زه فکر کوم چې هغوی کولی شي د ترهګرو په وړاندې په خپله خاوره کې وجنګېږي بې له دې چې د بل هیواد خاورې ته ورننوځي. خاغلی پیچرس د امریکا متحده ایالاتونو د پارلمان د استخباراتو کمیټې ته ویلي چې د روسیې له لارې د ناټو د تدارکاتي توکو درود په اړه له روسیې سره خبرې روانې دي. لکه څنګه چې پاکستان د ناټو د اکمالاتي کارمنونو په وړاندې په خپله خاوره کې لارې تړلې دي، نو مهمه ده چې ناټو او واشنګټن د هغې پر ځای د شمال لاره وټاکي. د پاکستان پر قبایلي سیمو مومند جنسۍ د امریکا د هوایي بریدونو په وړاندې د پاکستان لومړنی غبرګون د ناټو د تدارکاتو کاروانونو په وړاندې په پاکستان کې د لارو تړلو. که څه هم چې ناټو د دغو لارو د بیا پرانیستو په موخه هڅې کړي، خو که څه هم چې له دې پیښې دوه میاشتې تېرېږي، تر اوسه دغو هڅو کومه پایله نه ده لرلې. د اسلامي حزب مشر ګلبدین حکمتیار خبرداری ورکوي چې له افغانستانه د بهرنیو ځواکونو په وتلو سره به د کابل حکومت ړنګ شي. ښاغلی حکمتیار وایي هغه د افغان دولت له خوا د سوله د خبرو اترو د پرمخ بیولو لپاره د یو سیاسي دفتر پرانیستل هم رد کړي دي، ځکه چې د هغه په باور دا رنګه کړنه له افغانستانه د یادګون د تبعید په معنا ده. بلخوا یو شمېر کارپوهان وایي له ګلبدین حکمتیار سره به خبرې هیڅ وخت اغېزناکې نه وي، ځکه د کارپوهانو په باور نوموړي تر اوسه هیڅ نظام نه دی منلی. د کارپوهانو په باور له افغانستانه د ناټو وتل او له افغانستانه د جګړې د بې دفاع ډګر په توګه پاتې کېدو په اړه له پخوا هم اندېښنې موجودې وي، خو دا ځل ګلبدین حکمتیار بی بی سي ته په ځواب کې هم پر دې خبرې ټینګار کړی. ټول باید پوه شي چې پخوانی شوروي ونه توانی په افغانستان کې د کمونستانو حکومت وساتي او خپل لاسپوڅی حاکمیت تضمین کړي. په دې اړه د بهرنیو قدرتونو عبرت لپاره د تیرو 30 کلونو ناکامه تجربه کافي ده. خو په رښتیا سره د حزب اسلامي مشر ګلبدین حکمتیار د دغه راز دریځ په څرګندولو سره د کومې موخې په لټه کې دی او څه وخت به دا ډله سولې ته غاړه کېږدي؟ بیشتر منظورشان شاید حاکمیت شخصي خودشان یا قدرت طلبی و اقتدار شخصی خودشان باشه و اونا حکومت اسلامی را در سیما و وجود خود متجلی میبینن. اگر خارج از خودشان کسی دیگری حکومت اسلامی را به وجود بیارن، نظام اسلامی را به وجود بیارن، او را قبول ندارن. هیچ نوع مذاکره با گلبدین حکمتیار که نه غرب قبول دارد، نه شرق قبول دارد، نه پاکستان قبول دارد، نه دولت اسلامی قبول دارد، نه دولت قبل اسلامی قبول دارد، بنان یک نوع جنون سیاسی هست و در جنون سیاسی بسیار مشکل است اونم بتن روی توافقای برسه. په دې لړ کې داسې رپوټونه شته چې هغه پلاوی چې د حزب اسلامي لخوا کابل ته استول شوی بې ځواب او تش لاس له کابله بیرته ستون شوی دی، چې د کارپوهانو په باور ښاغلی حکمتیار دا شان دریځ غوره کړی دی.
بلخوا د پاکستان لومړی وزیر د دوشنبه په ورځ قطر ته ځي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت ویان د یوسف رضا ګیلانی سفر موخه له وسلوالو طالبانو سره د امریکا متحدو ایالتونو د خبرو په اړه د قطر له حکومت سره خبرې اترې ګڼي. امریکایي چارواکي د افغانستان د لس کلنې جګړې د پای ته رسولو په برخه کې د پاکستان ونډه مهمه ګڼي. تر دې وړاندې د افغانستان د سولې په خبرو اترو کې د پاکستان د څنګ ته کېدو په اړه رپوټونه خپاره شوي وو، خو لیدل کېږي چې دغه رپوټونه ناسم ول. په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو د جنګي ونډې د نیټې د پای اعلان بې معنا او یوه تېروتنه ده. د امریکا متحدو ایالتونو ولسمشرۍ ماڼۍ ته یو نوماند پر دې مطلب په ټینګار سره د امریکا د احتمالي پریکړې په اړه سخته نیوکه کوي. هغه وایي دا رنګه پریکړه د امریکا متحدو ایالتونو ماموریت او د ازادۍ د تمین لپاره د هیواد ژمنې له خطر سره مخ کوي. بلخوا په کابل کې د امریکا سفارت وایي د یاد هیواد پوځي ماموریت به په افغانستان کې د 2014 میلادي کال تر پایه دوام ولري. تر راتلونکي میلادي کال پورې د امریکایي سرتیرو د جنګي رول د پای ته رسیدو په اړه د امریکا متحده ایالتونو دفاع وزیر وروستۍ څرګندونو ډېر غبرګون راپارولي. تر دې چې نوموړي دغه خبرې افغان ځواکونو ته د عملیاتو د مشورې له سپارلو سره تعبیر کړي دي. د امریکا متحده ایالتونو په وروستۍ کورنۍ غبرګونونو کې د یاد هیواد ولسمشرۍ ټاکنو ته کاندید پر دغو څرګندونو په کلکې نیوکې سره ویلي چې د اوباما اداره تېروتنه کوي. دفاع وزیر د امریکایي ځواکونو د جنګي رول پای اعلان کړ چې طالبان، پاکستانیان او افغان مشران هغه اوري. ولې د خپلو ځواکونو د وتلو نیټه هغو کسان ته وایي چې ورسره جګړه کوو، دا په بشپړه توګه بې معنا ده. د اوباما اداره د امریکا ماموریت او د ازادۍ لپاره زموږ ژمنې پیکه کوي، هغوی تېروتنه کوي، موږ نوي رهبر ته اړتیا لرو. بلخوا په کابل کې د امریکا متحده ایالاتونو سفارت د یوې خبر پاڼې په خپرولو سره وایي چې امریکا د لیزبون غونډې پر ژمنو ولاړه ده او همداراز له افغانستان سره په همکارۍ په سیمه کې د امنیت او سولې د راوستلو لپاره ژمنه ده. افغان ځواکونو ته د پوځي عملیاتو د مشري سپارل به د حالاتو په پام کې نیولو سره ترسره شي. موږ ژمن یو تر څو ډاډه شو چې افغانستان نور د القاعده او نورو ترهګرو ډلو په امن پټنځای نه بدلیږي. د امریکا متحده ایالاتونو دفاع وزیر د تیرې پنځشنبې په ورځ ویلي ول چې امریکایان هڅه کوي په افغانستان کې خپل ماموریت د 2014 کال په نیمایي کې، یعنې د بهرنۍ ځواکونو د وتلو لپاره له ټاکل شوې نیټې شپږ میاشتې د مخه پای ته ورسوي. قدرمن لیدونکو، نن د حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم د میلاد له ورځې سره برابر او دغه ورځ د مسلمانانو لخوا په ټوله نړۍ کې لمانځل کیږي. مسلمانان د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم زوکړه د بشریت لپاره سره نیکمرغي ګڼي. بلخوا یو شمیر هیوادوال وایي افغان حکومت باید له دې ورځې څخه په ځانګړو مراسمو لمانځنه کړې وای. د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د میلاد ورځ د افغانستان د مسلمانانو لخوا هر کال د ځانګړو مراسمو په ترڅ کې لمانځل کیږي. خلک د دې مبارکې ورځې پر رسیدو سره په جوماتونو، عبادت ځایونو او کورونو کې عبادت کوي او بې وزلو ته خیراتونه ورکوي. تنها برای مسلمانان نیک، برای جهان بشریت امروز روز مبارک است و نوجی بشریت امروز در این زمین آمده. خواستار هستیم از دولت عزیز افغانستان ما که این فرهنگ دینی را به حیث یک قانون در جامعه مسلمان ما، مخصوصا در پوهنتون ها و مراکز علمی پیاده کنه. د دینی چارو کارپوهان وایي چې د حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم د زوکړې یادیدل باید د یوې ورځې لپاره نه وي، بلکې مسلمانان باید د خپل ژوند په ټولو چارو کې د حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم له ویناو څخه کار واخلي. وظیفه بسپارند به ارگانهای زیربط مانند وزارت اطلاعات فرهنگ که به خاطر ترتیب و تنظیم از این برنامه ها و مراسم دینی آنها کوشا باشند. ریاست های مربوط به او در تمام افغانستان و سایر نهادها یک روز مشخص رقم در محرم است، در یک روز معین میگیره. این پراگندگی و تشتت عدم هم آهنگی را در بین دستندرکارهای موضوع نشان میده. د اسلام دین د ورورولۍ او یووالي دین دی او حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم د پاکۍ او صداقت یو نه کده. حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم بن عبد الله بن عبد المطلب د اسلام دین ستر پیغمبر دی چې د الله تعالی لوري وروسته پیغمبر بل شوی دی، او هغه مبارک په 1501 میلادي کال کې د ربیع الاول په 12مه د مکې په ښار کې نړۍ ته سترګې پرانستې. هغه مبارک کله چې 40 کلن وو په پیغمبرۍ مبعوث شو. سر پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم له هجرت لس کاله وروسته
او له حجت الوداع څخه مدینه ته لا ورتګه څو میاشتې وروسته ناروغ شو او د دریش پېټ کلنۍ په عمر له نړۍ څخه رحلت وکړ.